السلام علیکم دوستانو دوستانو تاسو ته هرکلی ویم خپل یوټیوب چینل فضل امین آټو کې یو ځل بیا هرکلی خبر هم کوله د سی این جی په حواله سره د سی این جی د بندش د وجه نه چې کوم دی ډېر مسایل دي او خلک مجبوره دي په دې خبره باندې چې ایل پی جی واچوي ایل پی جی کې چې کوم دی ایک نمبر ګیس هم ملاویږي خو مزدوری دپاره څوک راوړي نه دو نمبر تین نمبر ګیس تاسو پکې دا اوبه کتی شي چې ډېر بېتحش اوبه او دا کیټونه ډېر زیاتې خراب کړه دا به چې کوم دی کله چې سی این جی ته کنورټ کوو نو د دې صفایي دپاره به دا سلنډر څومره سلنډر څومره خلکو چې ایل پی جی اچولی دی دا سلنډر یې به کولاوو او دې نه به دا ګند وباسو ګندګي به ترې وباسو او تاسو دا اوبه کتی شئ دې ټایم کې د سلنډر نه اوس موږ دا وال کولاوو او دا تقریبا څومره ګیس اچول تاسو دا سلنډر کتی شئ چې دا موږ وال کولاوو دی کې تقریبا 13 کیلو ګیس اچولی وو او کم از کم یو بالټې اوبه خو تې موږ وخت کې دا تاسو کتی شئ دا وال اوس موږ کولاو کړی دی سلنډر وال مین وال چې کوم دی او ډېر بېتحاشه اوبه پکې راځي د ملاوټ د وجې نه دو نمبرې تین نمبرې د پتہ نه څه بیکاره غونته ګیس دی په ګیس کې چې کوم دی اوبه نه دي پکار لیکویفایډ پټرولیم ګیس دی ایل پی جی دا صرف ګیس پکار دی تاسو دا اوبه کتی شئ چې دې نه اوس موږ دا شاپر ډکوو جی جناب تاسو کتی شئ دا وال چې موږ کولو کو کم از کم تقریبا 10 منټ دا وال موږ آن ساتلی وو او ویډیو خو ډېر مزید اوږده وه خو بیا موږ ویډیو سټاپ کا او تشې اوبه دي بل دا چې سپار پلګ شارټ کولو دا اوبه به راتلې سپار پلګ کمبسن چیمبر ته او دا لګونه به شارټ کول ډېرې زیاتې مسلې وي نو زه دا ویل غواړم چې یاره کم از کم تاسو یو سیز خرڅوئ او یو سړی پیسې ورکوي نو کم از کم صحیح شی خو پکار دی تاسو دا اوبه کتی شئ چې په ایل پی جی ګیس کې د اوبو څه دغه دی دا شاپر ډکیږي دا به تاسو وګورئ او ډېر ناروا روانه ده سی این جی د بندش د وجه نه ډېر حالات خراب دي خلک مجبوره دي په دې خبره چې ایل پی جی ګیس واچوي او خپل نظام پہ اچھلے دا په دې حق لم تاسو له دا انفارمیشن در کولو چې کله سی این جی نظام کولو شي نو تاسو به د سلنډر او صفایان هم کوئ د کیټ صفایان هم کوئ دا ضروری دا انفارمیشن تاسو له در کول ضروری وو تاسو سره مزګه دا ویډیو شیر کړئ.